او زبلنا ورکوم شاه حسین شاهکار ته چغی تاسو خپل تازه کلام وړاندې کی خاغله شاه حسین شاهکار ډیر مننه د غزل یو سو شیرونه دی چې ما ته خو ظلم خکاری او ته ورته ایمان وای او زه ورته هیڅ نه وایم ته ورته جانان وای او د سر او خپو پته نه لګی دا جون سنگ دی بیا هم خوشاله دی دنیا ته خ قربان وای او د قسمت لیک ته دی حیران شه مګیله می راشي غریب بټول مر رنزیږي او بل ته خان وای او د دې دنیا په بدل څنګه به جنت را کوي د دې دنیا په بدل څنګه به جنت را کوي ما ته دوزخ کار یو څوک ورته میدان وای او د یو روپے مپات چراشی نو بیا هیڅ نه منی هسې سجدی کړی او بس ځان ته مسلمان وای او صدر صاحب وی ولی بنکړی غیر مذہب حکومت په دنیا ولی بنکړی غیر مذہب حکومت په دنیا که نور څه نه وینو انسان ته خو انسان وای مننه او ولی بنکړی غیر مذہب حکومت په دنیا که نور څه نه وینو انسان ته خو انسان وای او د فکر سوچ او د احساس ماده به نه وي پکې نو ځکه به خاندي او شاهکار ته بدګومان وای ډیره ډیره مننه